الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، داشي زمو استاذ خبرونا دا قرآني جبي دزدكري خبرونا دا يا دا عربي جبي دزدكري خبرونا. وزوني سار أحمد حامد تاسو تا دا منار إسلامي راديو تخا ولانديكم. زمو استاذو دا ننرازي درس دا اختبر نفسك تر عنوان لاندي دي. اختبر نفسك مقرر كتاب العربية بين يديك دهم كتاب ده أتم برخمو بايتا ورسولا أتسلو اختم درس مهم ورسرا بايتا ورسولو. زمو استاسو ده ننرازي درس دزدكونكو أزموينة ده صفحي نمبر يوصلو نهتي ايم نمبر صفحة ده غالي چزدكونكي أرزيابيك لي بطيرو دوو برخو كي مخيمو بار بار يادوانا كليوا چدا ده كتاب طرز العمل و طريقة ده چ کلا کلا کتاب بلکه هر وقت د اهر دوو بر خود ختمی دو سرسم خپل زکون کی امتحان کوي او ارزیا بکوي. لکه مونږ تاسو شو مشتینه امتحان ده پدې کی زکون کی ارزیا بکوي چې د تیر درس نه څومره استفاده کړی ده. نو همغه دې بدیت عنوان ورکی اختبر نفسك خپل ځان و ازمایا یا خپل ځان امتحان کړه. لمنگو تاستو خپلو کتابون تزیر شو کتاب کی منگو تاستو نمبر راکی چالور بنا دا چالورم امتحان ده دری مخ کی تیر شوی دا چالورم امتحان ده. کتاب طرز العمل او طریقه دا چی ده هارو دو برخونه وروس تزده کون کی امتحان کوی او بیا دا چی کتاب پشپارسو مختلف و برخو بانی ویشل شوی دا نیم کتاب نوروس تا هم زده کون کی امتحان کوی. کلا چی زمنگو ستاسو نیم کتاب پورشی بیاز دا کون که هم امتحان کوی قوی امتحان تی ناخلی دا دی امتحان نا لا قوی امتحان وی بلکه که مونو تاسو ویو دا تیرو طولو بر دا پارا ازموینه او دا فقط دا داغی دوو بر خود پارا ازموینه دا. نو که مونو تاسو خود کتابون تزیر شو کتابونو که بی مونو تاسو تلیکی الوحدتان السابعة والثامنة دا دوو برخو امتحان ده فقط دا ومی و اتمی برخی ازموینه دا. لکه څنګه چې د تیرو ازموینو په شکل باندې موږ تاسو ته ازموینې راکولی په مختلفو برخو کې ازموینې راکولی، یعنی دغه امتحان به دری یا څلور برخې لرلی کله به د لوستلو په برخه کې یا قراءت په برخه کې زده کوونکي امتحان کول، کله به د قواعدو یا د عربي ژبې د ګرامر په برخه کې امتحان کول، کله به د لغاتو ذخیرې په برخه کې امتحان کول، او کله باید عربی ژبې د لیکدود په برخه کې زده کوونکي امتحان کول او ارزیابي کول. نو هماغه دی چې دلته هم موږ تاسو ګورو چې په څلورو برخو باندې دغه د دوو برخو ازموینه ویش، او دا چې د اتمې برخې سره سم زموږ ستاسو کتاب هم نیمایي ته رسیږي د دې ازموینې نه وروسته. بیا د چار نیمه ازموینه که موږ تاسو ساده اصطلاح کې ووایو اختبار نصفي چار نیمه امتحان چې ورته وایي هغه موږ تاسو نه اخلي د اولې برخې نه شروع تر د کتاب د اتمې برخې پورې پکې پوښتنې شوي د زده کوونکو نه. خو بنابر هر تقدیر لومړی راځو د دغې دوو برخو ازموینې اخلو، اومې او اتمې برخې ازموینې اخلو، وروسته به انشاءالله که چېرته وخت و او یا روانه خپرونه که ژوند و موږ تاسو به د کتاب د نیمایی یا د چار نیمه امتحان ازموینه هم وخت. اختبر نفسك معنی خپل ځان و ازمه. لومړی برخه موږ تاسو ته راکوي اولا القراءه که وګورو کتاب خپل اشارات او خپل رموز یا رمزونه استعمالوي. نو موږ تاسو وګورو کتاب دی دو کسان لاس کې نیولی کتاب داسې لاس کې نیول شوی دی چې کتاب ولوله. د لوستلو برخه کې زده کوونکي امتحان کوي، وروسته د همدغې در کول شوې برخه چې لیکلې بڼه لري یا په عربي ژبه باندې لنډ معلومات درکوي په همدغې برخه کې زده کوونکو نه امتحان اخلي. خانه خالي ځایونه ورکوي، د هر خالي ځای دپاره درې مختلف جوابونه درکوي، ته په درېو مختلفو جوابونو کې مناسب جواب د خانه خالي د ډکولو دپاره اختیار کړه. راځو لومړنۍ برخه کومه چې د لوستلو برخه ده زه لولم، تاسو راسره غوږ شئ او د زده کوونکو نه مې غوښتنه هم دا ده چې فقط زما په لوستلو باندې بسنه ونه کړي بلکې بار بار یې ولولي تر څو د عربي ژبې د قراءت مهارت یې پیاوړی او قوي شي
او یاد عربی ژبه د لوستلو سره آشناش. اولا القراءه، لمړنۍ برخه د لوستلو، په لومړي سر کې زه لولم، بیا به وروسته معنا او مفهوم ته راشو. حسن طالب اندونوسي، حسن طالب اندونوسي يدرس في الجامعة الإسلامية في كوالالمبور. يخار نوم دي كوالالمبور ماليزيا مركز. سافر حسن إلى ماليزيا قبل 3 سنوات ليتعلم اللغة العربية ويدرس الإسلام. يتحدث حسن العربية الآن جيدا وقد بدأ حفظ القرآن الكريم في بلده والآن يحفظه كله. أصبح حسن الآن يفهم أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم ويقرأ الكتب العربية والمجلات الأسبوعية والصحف اليومية. بعد هذه السنوات 3 يستطيع حسن أن يكتب باللغة العربية، فقد كتب إلى أصدقائه وقال لهم إن اللغة العربية لغة سهلة وهي لغة العبادة لأكثر من 1 مليار من المسلمين ولغة القرآن الكريم والإسلام. ده ولن اللي كانت من قطعتي راكري رزو معناه ومفهومتي. حسن طالب اندونيسي معناه مفهومي، وحسن ده اندونيسيا يا اندونيسيا تابعت لك اندونيسيا ده وملك نوم ده بأسياكي دري تابعات لري. يدرس في الجامعة الإسلامية في كوالالمبور، وي بونتون إسلامي بونتون كي درس واي دا كوالالمبور إسلامي بونتون كي درس واي. سافر حسن إلى ماليزيا قبل 3 سنوات وي حسن دريك على مخي ماليزيا تا سافر كرو دا تسب خاطر ليتعلم اللغة العربية ويدرس الإسلام. دې په خاطر چې د عربي ژبې زده کړه وکړي او د اسلام مقدس دین نه ځان خبر کړي. يتحدث حسن العربية الآن جيدا، وحسن د عربي ژبه باندې اوس ښایسته خبرې کوي، قوي خبرې کوي. الآن معنا اوس، تحدث خبره ته ویل کیږي. وقد بدأ حفظ القرآن الكريم في بلده، ود قرآن کریم حفظ یا په یادو زده کړی بخبل ملك شروع كريوا، والآن يحفظه كله أوس قرآن كريم طول بيادو باندي ياد لري. أصبح حسن الآن يفهم أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم، وحسن دي درجة ورسي كده رسول الله صلى الله عليه وسلم أحاديث بمفهوم من يعم بهيه. ويقرأ الكتب العربية والمجلات الأسبوعية أو تمرا مهارات بعربي جبك بداك كده عربي جبي كتابونه هم لوستلش هم دا رقم تا هفتواري ورسباني يا هفتواري مجلي هم لوستلش، والصحف اليومية ورزيني أخبارونا دا هم لوستلش. بعد هذه السنوات 3 ددريك النورستا يستطيع حسن أن يكتب باللغة العربية، وحسن دا ددريك النورستا دا ورتيا هم بزان كي بيداكرا تخبلو مرقلو تا بعربي جبابان لكنيو. فقد كتب إلى أصدقائه ودغي ورتيانا باستفادي سري خبلوا مرقلوا تا لكنا وكرا وقال لهم أو تشيا ورتا بلكنا كي لكليو إن اللغة العربية لغة سهلة، العربي جبا أسانة جبا دا ازدكري أسانة، وهي لغة العبادة لأكثر من 1 مليار من المسلمين. ودو يو 1 مليار ندزيات مسلمانانو دا عبادات الجبا ده، ولغة القرآن الكريم والإسلام. أو دغ عربي جبا ده قرآن كريم جبا ده ده إسلام مقدس دين جبا ده داي خبودو مرقلو تليكن. يعني ده ورتيا بكي هم پيدا شو دريك على نورستا جهات تا پا عربي جبا بان خبودو مرقلو خبودو دوستان تا لكنا وكري. ده ولن ده لكنا چه منگو تاستا ده امتحان پا ازموينة كرا کريو. لمره برخا ده ازموينة چيوا چيز ده كون كي ده غلن ده لكنا ولود زده کونکو په زیابانی منگا و لستلا، خو زده کونکو تا مو دا کورانه ایدان دا ورکلا چیز منگا پا لستانه مانی بسنه و نکلی بلکه بار باری ولولی ترسوی تلفظ هم سیشی او دا عربی جبی دو لستلو سرا اشناش. دا غلی کنی یا دا دی هم شکلا چه هدف لی یا چه مقصد لی دا دی
لیکنو هدف او مقصد زده کوونکو کی دا ورتیا پیدا کوي چې څنګه په عربي ژبه باندې د یوې موضوع په تړاو لیکنه وکړي. که چېرته زده کوونکي دا لیکنه او د دې هم شکله نورې لیکنې بار بار ولولي، په معنا او په مفهوم یې پوه شي، زده کوونکو کې انشاءالله بغیر د کوم مشکل نه او بغیر د کوم انتظار نه دا ورتیا په کې پیدا کیږي چې په عربي ژبه باندې د یوې موضوع په تړاو لیکنه وکړي، او دا ډېر لویه لاسته راوړنه. ازوم خبرونه چې تعقیب کړي انشاءالله دې هدف ته برسېږي چې عربي ژبه په اسانۍ سره یاده کړي. راځو لکه مخکې مو چې یادونه وکړه، د دغې لنډې لیکنې په تړاو موږ تاسو ته دلته یو څو خانه خالی جملې راکوي، بیا د خالي ځای دپاره درې جوابونه راکوي. ته په دغه درېو جوابونو کې مناسب جواب اختیار کړه تر څو پر مفهومه جمله جوړه شي او معنا وکړي. نو راځو عنوان راکوي: اختار الجواب الصحيح. اختار الجواب الصحيح معنا ولاندې دریو جوابونو کې مناسب جواب اختیار کړه. لومړی جمله اخلو: حسن طالب مسلم من خانخلی. وی حسن د اسلام مقدس دین منلی کس دی یا مسلمان زده کوونکی دی؟ د کوم برازم دی؟ لومړی موږ تاسو آسیا، افریقا او اروپا. د افریقا دی که د آسیا دی او که د اروپا دی؟ موږ تاسو ګورو اندونیسیا د آسیایي ملکونو څخه یو ملک. موږ تاسو وایو چې الف حرف ته مخامخ د کوم برازم نوم لیکل شوی، همدغه صحیح جواب دی. راځو خانخالی ډکو: حسن طالب مسلم من آسیا. حسن طالب مسلم من آسیا معنی مفهومی وی حسن مسلمان زده کوونکی دی او د آسیا پورې تړلی ملک تابعیت. راځو دویمې جملې ته: یدرس حسن فی المرحله. خانخالی ټکه ټکه: الف الثانویه، باء الجامعیه، جیم المتوسط. جملې معنا ته راځو: وی حسن په کومه مرحله کې درس وایي؟ مخکې موږ تاسو ویلي فی المرحله الجامعیه، د پوهنتون په مرحله کې د تعلیم زده کړه خپلې مرحلې لري. موږ تاسو هم دلته وایو ابتدایه ده، متوسطه ده، ثانویه ده، د رقم ته وروسته د پوهنتون مرحله راځي چې عربان ورته جامعي مرحله وایي. نو دلته موږ تاسو وایو خانخالی دپاره مناسبه کلمه بي حرف مخامخ لكل شيء: الجامعية. يدرس حسن في المرحلة الجامعية. حسن دا بونتون بمرحلة كيز داكري كوي. دريمي جملة ترازو: متى حضر حسن إلى كوالالمبور؟ استفهامي جملة دا خانا خالي تزررتنا لر بلكي جواب تزررت لري. وي حسن كلا كوالالمبور تا لارو. كوالالمبور مخيمات يادا شكرا دماليزيا ملك باي تختي. الف قبل ثلاث سنوات، با قبل اشهر، جيم قبل اسابيع. هر چوي ما غتا د صحیح علامه وکړه یا تری کړی دا وکړه. نو کوم تاسو ګورو او مخکي درس ته زیر شي، مخکي موږ تاسو واخسته، نو موږ تاسو ویل چې حسن درې کاله مخکي کوالالمپور ته تللو. نو ګورو چې د الف حرف ته مخامخ كم جواب لكل شوية همدا مناسب جواب دي. قبل ثلاث سنوات دريك على مخ كتلالو. قبل أشهر تسو مياشتي مخ كتلالو. قبل أسابيع تسو هفتي مخ كتلالو. تلورم ترازو: حسن الآن. خانا خالي تكا تكا وي حسن وسانيا وزيتي كم حالت ترسل له؟ ألف مغتصو يتحدث العربية ويكتب بها وهي عربي جباباني خبرهم كولشي ولكلبي هم كولشي، با يكتب العربية ويقرأها، عربي جبالي كلمشي لستلمشي، جيم يتحدث ويقرأ ويكتب بالعربية. يتحدث فعربي جباباني خبري كولشي ويقرأ لستلمشي ويكتب بالعربية أو عربي جبالي كلمشي. قرش مناسب جواب ده تير درس رجي سامون خوري آغا ده جيم حرف تمخامخشي لكل شبه دا مناسب جواب دی چې حسن په اوسني حالت کې عربي ژبه باندې خبرې کولی شي، لوستلی شي او لیکل پې هم کولی شي. پنځمه جمله: حافظ حسن القرآن في خانخلي. وي حسن قرآن کریم یاد کړی او چیرته؟
اندونوسیا ماليزيا او اندونوسیا او ماليزيا دا ټول د ملکونو نمونه دي په کوم ځای کې چې یاد کړه او هغه ته انتخاب مخکې درس کې موږ تاسو ولوستل چې اندونوسیا او ماليزيا دواړو کې قرآن کریم په حفظ باندې یاد کړه او څه دلته او څه هلته شپږم لا يقرأ حسنون خانه خلي تکه تکه الف الكتب العلميه الكتب العربيه الصحف اليوميه جمله معنا ويحسن الولي شان الولي الكتب العلميه نور فنون او يا علمي كتابنا الولي فقط عربي جي بذكر كوي با الكتب العربيه عربي كتابنا الولي الكتب الصحف اليوميه ورزيني اخبار نلولي نقول متصو لمري جواب مناسب جواب ده لا يقرا حسن الكتب العلمي حسن علمي يا نور فنون نلولي فقط عربي جي بذكر تتله او عربي جبا يدوي وم بدا حسن الكتابه باللغه العربيه فيه وحسن دا عربي جبي لكل كلا شروع كليو خانا خالي في بلده بعد 3 سنوات بقبل ملك دريكا لورستا با ماليزيا بعد 3 سنوات فماليزيا كي دريكا لورستا جيم اندونوسيا بعد سنه فاندونوسيا كي يوكل رستا ګورو چې مناسب جواب د خانه خالي زیات دپاره او تیر درس سره چې سمون خوري هغه با حرف ته مخامخ چې لیکل شوی بدا حسن الكتابه باللغه العربيه في ماليزيا بعد 3 سنوات حسن د عربي ژبې لیکل په ماليزيا کې شروع کړ درې کاله وروسته درې کاله درس ویلی او درې کاله وروسته درس نه په دې وتوانېدو چې په عربي ژبه باندې لیکل وکړي اتم كتب حسن الى خانه خالي وي حسن لكل وكره چاته وكره الف الى زوجته خپل خسته لكل وكره با الى اصدقائه خپل مرغلو ته لكنا وكره جيم الى زملائه خپل زميل او صديق ضاره په يوه معنا من درازي خپل ملګرو زني ولا ما بك فرق کوي چې یو نشتي ملګری بل لري ملګری خو بنا بر هر تقدير د مرغلو په معنا من دي رازي نقول كتير درس رأي سامون ورقو نمونغ تاسو كتب حسن إلى أصدقائه حسن خبلو ملقروتا لكنا وكر نهم عدد المسلمين في العالم ويدو مسلمانان تعداد بدنياكي يا نريكي ألف مليار شخص يو مليار قسان دي أقل من مليار شخص دي يو مليار دا كم دي أكثر من مليار شخص د یو مليار نه زیات نو کور شتیر درس موږ تاسو ویل چې د یو مليار نه زیات نو د جیم حرف ته مخامخ چې کومه جمله لیکل شوی هم دا مناسبه جمله ده دا نه خالی زینه یا یو پکې استفهامی جمله وه او باقی اته خالی زینه وه چې د تیر درس په تړاو موږ تاسو ته راکړی وو او د درس سره مو سم خالی زینه ډک کړو تر څو ترې پر مفهومه جمله جوړه کړو خپل هدف ته مو ځان ورسوو باید په دې ځکه یادونه وکړم چې زده کوونکي موږ سره یا زموږ د خپرونې سره په دغې برخه کې تنګ نشي چې یا دا څه هدف لري یا څنګه دا جملې راکوي یا دا جملې عادي دي ممکن بعضې زده کوونکي زموږه یا زموږ د خپرونې اورېدونکي ماشاءالله وړتیا زیاته لري کولی شي زده کوونکي ښه طریقه دا ده دا جمله نه بله بله تغیر سره کولی شي نوې نوې جملې جوړې کړي که چېرته د خپلې ځیرکتیا نه لږ څه کار واخلي همدا جملې په ورځنیو چارو کې استعمالولی شي د همدې جملو په یادولو باندې کولی شي په ورځنیو چارو کې خپل د عربي ژبې تکلم مهارت پیاوړی او قوي کړي د همدې جملو د زده کړې په اساس کولی شي چې ستا قرآت قوي او پیاوړی شي یا به دا کلمه یاد دي هم شکله کلمه تا ته راځي که چېرته دا کلمه تا ته یې لوستل اسانه وه او تا لوستلې وه بار بار نو زده کوونکی کولی شي خپل هدف ته په اسانۍ سره ورسیږي چې هغه د عربي ژبې زده کړه او ان شاء الله زموږ خبرونې اوریدل سره به زده کوونکو کې دا مهارت پیدا کیږي او تر ډیر هدف ان شاء الله پیدا شوی د همدغې اختبر نفسک تر عنوان لاندې د همدغې القراءه په برخه کې موږ تاسو ته بیا بله برخه لوستنه راکوي دا خو لومړۍ برخه وه چې موږ تاسو پکې فقط یوه لنډه لیکنه واخیسته اوس موږ تاسو ته همدغه د قراءت په برخه کې یو بل په عربي ژبه باندې لنډه لیکنه راکوي او یو ځل بیا مو د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا کوي او د عربي ژبې د لوستلو په برخه کې مو امتحان کوي هم
راسو زي الولم تاسو راسر غوكشي ورسو بمعنى او مفهوم تراشو. قالت المرأة لابنتها خذي اللبن الذي سنبيعه اليوم في السوق وضعي فيه بعض الماء. فقالت لها الابنة تعرفين يا أمي أن هذا العمل لا يقبله الإسلام، وأن عمر بن الخطاب قد منع أن يضع أحد الماء في اللبن. قالت الأم ضع اللبن يا ابنتي فإن عمر لا يرانا. فقالت البنت إن كان عمر لا يرانا فإن الله يرانا. دولان اللي كانت مغتاسو ولوصلة رازو معناه ومفهومتي لكن ما كم يجي هذا شو كدغسي لاندي اللي كنتي مغو تاسو كتاب راكوي وقال كنتي مغو تاسو بعربي جبه باندي اللي كلو سرا اشناكري او دا عربي جبه دا اللي كدود ترزو العمل او طريقة راوخي هم دار خمتا غالي چه دا نو لغات سرا مو اشناكري نوی داسی کلمات پا دی لکنو که رازی چه زدکون که ورسرا پتی رو درسونو که نوی مخشوه نوی داسی جملی رازی داسی لغات و ترکیب و داسی جملی را کوی چه زدکون که ورسرا پتی رو درسونو که نوی مخشوه نو بناهن دی رازیت فیده لری دا زدکون کو توجو غارو معنی مفهومی قالت المرأة لبنتی ها وی خزی اخپالی لور تا اول خودی لبنه شدی وقت مخیمو یاداش هم کرو اوسانی عربان پا اوسانی چوده نکی کچیر تا حجیان صاحبان زی سعودی تا یا نور ملکون تا زی نو آقوی بدالی دلیوی چه اوسانی عربان پا اوسانی وقت که لبن شدو تا نیستیمالوی لبن شملو تا استیمالوی او حلیب شدو تا استیمالوی فقط دا اضافی معلومات بخاطر باندی خو پا دیزی که معنی دا شدو ورکب خودی لبن شدی وقت الذي سنبيعه اليوم في السوق كم شدي نن رازي چه بازار كي خرصو بازار تمو تياري كريدي وضعي فيه بعض الماء بدي كي اوبا غاري كي اوبا فكي ورواچ. فقالت لها الابنتو لور ورتوي دي مور تويوه لي يدي خزتا خبالي لور ويوه تعرفين يا امي وتبويقي موري ان هذا العمل لا يقبله الاسلام اسلامم دکار نخوا خویو د دینه ممانعت کوي وان عمر بن الخطاب قد منع ان يضع احد الماء في اللبن عمر بن الخطاب له خلافت بوخکی وده هم خلق مانی کړی د دینه چې په شودو کې د څوک وبګړي کې دوکا دکان او اسلام کې دوکا نشت. قالت الام ويمور ورته ضع اللبن يا ابنتي ويلوري وبپکی ګړیک ضعي ورواچوا ضاعي قاديكا طول معنى وركوي ضاعي الماء واتوا أبو يا ابنتي إيه لوري فإن عمر لا يران عمر بن الخطاب للنهوخي ويغه من نقول. فقالت البنت لور ورتوي إن كان عمر لا يرانا فإن الله يرانا ما كتير عمر بن الخطاب للنهو من نقولي ما قال الله تعالى خو من قول دا ولان دا لكنا دام دي لكنا بتراو دتير جملو ب شکل باندې دلته هم مونږ تاسو ته لنډی جملې راځو هغه لنډی جملې اخلو خالی زینې په مناسبو کلمو باندې ډکو لسمه جمله هذا الحوار بين خانه خالی ټک ټک ودغه محاوره د چاتر منځ وا الف رجل وزوجته سړی او د خزي ترمنځ با امراه وابنها د مور او د زوی ترمنځ امين وابنتها دا مورا و دا لور ترمنز چه جيم حرف تمخامخ كما جملة لكل شوي هم دا مناسبة جملة دا خانه خالي دا پارا رازو جملة جولو هذا الحوار بين ام وابنتها ويدغا محاورة دا مور او دا لور ترمنز يقول دا سما جملة ماذا طالبت المرأة من ابنتها معناه مفهومي ويمور دا لور نتخو اختنا وقر الف وضع الماء في اللبن پا شدو که او بده اچه ولو غختنه با وضع اللبن في الماء او با پا شدو که اچه ول جیم بایع اللبن في السوق شدی پا بازار که خرچه ول گورو چه مناسبه جواب الیف حرف تمخامخ چلی کلشه وضع الماء في اللبن و شدو که او با اچه ول غختنه تنده چی وکره غختنه تنده دی وکره چه پا شدو که او با اچه وی دولسه ما پختنه
من منع أن يوضع الماء ويتشاده أبو أتولو ممانعت كره يا مخنوية چا كره چوبة دي بايد بشدو كوانش ولش يا دوكا دي ونش ألف عمر بن الخطاب رضي الله عنه با الابنة لر أو جيم الأم قر مناسب جواب ألف حرف تمخامخش اللي كشوية هم دا مناسب جواب غير لسم جملة ترازو من لا يرى الأمة وابنتها ويتوك مور أو لر نقول يا چا نكات چا مور أو لر نكات مخي مورو ولكن عمر بن الخطاب لهم من نقول ألف زوج المرأة خزي ميرا يا خزي خاوند با الأب لار أو جيم عمر عمر رضي الله عنه نكات مناسب جواب جيم حرف تمخامخ تشلي كل شيء دا مناسب جواب دي. صار لسما جملة من يرى الأمة وابنتها من يرى الأمة وابنتها توك مورا ولور غوري مورا ولور شاكاته لمري عمر بن الخطاب رضي الله عنه با الله سبحانه وتعالى جيم الناس غورو با حرف تمخامخ جواب سي جواب بينزل لسما واخران اي جملة من وضع الماء أخيرا من وضع الماء أخيرا وآخرة مسألة كي يعني كم زيت أورسي ده وبا جاواجه ودي شو دوك وبا جاواجه ألف الإبنة لور واجه ولي با الأم مور واجه ولي جيم لا أحد هجة وانج نقولش مناسب جواب جيم ده لا أحد هجة هم وبا وانج ده لملاني برخوا ده زاند أزمائل و بخاطر باني لملاني برخوا چه منغو تاسو واسا رازو دوائمي برختي ثانيا التراكيب والقواعد دوائما برخة چه ده؟ ده عربي جبه ده غرامر برخة ده چه منغو تاسته راكوي پا ده که هم زيني جملي راكوي منغو تاسته واي چه غلطي اسلاك کلا کلا زمير ده مذاكر مؤنست پار استعمال شوي یا بالعكس او ده دينا بغير نور داسي غلطياني چه غراماري غلطياني وي نو هم ده برخة که منغو تاسته جملي راكوي ازده كون کنه غختان داسي كوي چه تي اسلاك زيادر تخود له چه ده غزي که غلطي ده ته فقط ده غلطي اسلاك نرازو لمراني برختي صحح الأخطاء في الكلمات التي تحتها خط ويلاندي لغات لاندي چكرخة كشوي دا خطا دي تي دا خطاي إسلاك لمراني جملة أخلو طالب التي يقرأ القرآن جيدا من سنغافورة ويهاز دا كونك چه آغا خيست قرآن كريم لولي آغا دا سنغافورة نوس غلطي التي كده التي كلمة ده مؤنث برزي أو دلتا الطالب مذكر دي رزو ده غلطي إسلاكو التي بايت الذي باني بدلش نجوم لجولو الطالب الذي يقرأ القرآن جيدا من سنغافورة أغاز ده كون كيش خيستا قرآن كريم لولي أغاز سنغافورة أم ده جملة مغو تصور زنو زندقي كيستماله ولشو الطالب الذي يقرأ القرآن جيدا من ننجرها الطالب الذي يقرأ القرآن جيدا من جلال أباد الطالب الذي يقرأ القرآن جيدا من أفغانستان فورزينو يوشاروكي هم دا جملي استعماله وليش دوائم جملي ترسو ماذا يقرأ هذه الأيام يا محمد يقرأ لاندي كرخة كشبي دا خطا دا بايد زدكونكي بدلك نو يقرأ فتقرأ باني بدلو ماذا تقرأ هذه الأيام يا محمد بدغي ورزوكي محمد وتشي الولي محمد نبختنا كي بدغ ورزكي شيلول دريمة جملة تحتاج الشركة إلى 10 مهندس دويلك لي مهندس غلطة ده بايد زدكون كي إسلاكلي نو مهندس بايد منغو تصبح مهندسين ماني بدل جمدة 10 جمدة نو بايد منغو تصورتا مميز هم جمرة إلى 10 مهندسين تحتاج الشركة إلى 10 مهندسين معناه مفهومي والشركة لسو انجنيران تزرعت لري صدر ما جملة لن يذهب إلى السوق دوي لك له بكرخة من قطع استراولي يذهب غلطته بايد تسنغشي إذا كون كنا قطنا كي تاسي سيك لن تكلب فعل مضاربا داخل شي فعل مضاري أخراني حرفته زور وركوي نا سكون نا جزم نو غوښتنه کوي زده کوونکو نه چې دا صحیح کړي نو موږ تاسو راځو صحیح کوي لن يذهب الى السوق لن يذهب
إلى السوق معناه مفهومي ويكالبن بازارتا لارنش بينزمي جملة رازو فاطمة الذي دوي الذي لكلي أم دي لاني كرخة كشكري شدا غلطة دا تاسو سيكري زغلطة جملة الولم فاطمة الذي رحلت إلى مصر فاطمة الذي رحلت إلى مصر رازو جملة سيكو فاطمة التي رحلت إلى مصر أغا فاطمة أغا مصر تتلليو فاطمة ديري دي متاسو نبيجلو كما فاطمة چه مصر تتلليو أغا فاطمة چه مصر تتلليو داو بينزا جملي چه منغو تاسو دا التراكيب والقواعد دا لمراني برخي لاند را کريو رازو دوائم برخي تاي گروش دوائم برخي منغو تاسو نا چه غختن لاري ضع ضمائر النصب المتصلة التالية في مكانها المناسب من الجدول تلتا منغو تاسو تاي ضمائر متصلة را کري دي خدا تاتي بي او جدول شكل در کري یا دا یو چارت یا دا خاني خاني شكل در کري هر یو تلي کلي للمتكلم للمخاطب للمثنى للمخاطبين هر یو جدا جدا كم زمير متصل چه دا متكلم دا پاروي ها دا متكلم لاندي ولي كم زمير متصل چه دا مخاطب دا پاروي مخاطب لاندي ولي تر اخيرا ام دغسي هر یو جدا نرازو دغا كلمات اخلو رستبه ان شاء الله بي جدا فحصهم فحصهم معنى هغوي معينك اتبعكما استاسو دوالو تابداري وكرا يطهرنا منغا باكوي يعاملك تاسر تعاملك بي ضمك تيزان سر يوزيك اختارهن يكلمكم احترمكما افسدك اعرنا يحبهن جعلكما شجعك رفعنا رآكما قابلهم لا تقول هذه الكلمات التي تقول تصوير أكري وزدكوون كنا غختنا كي تباعد وزدكوون كي هر يو جدا كري أو دخبل خبل زايلان دي ولي كري رازو لمرة دي متكلم زمائر جدا كو فحصاني متكلم يطهرنا متكلم أعيرنا متكلم رفعنا متكلم ده مخاطب ده بارا كلمه بكي جداكو ضمك يعاملك افسدك او شجعك ده كل ده مخاطب ده بارا رازي مخاطب مثنى ده بارا ده دوو ده بارا كلمات جداكو احترمكما احترمكما جعلكما رآكما اتبعكما ده ديرو مخاطب ده بارا يا ده جمع ده بارا فحصهم اختارهن يكلمكم يحبهن دا وتهم برخه التراكيب والقواعد تر عنوان لان چې موږ تاسو واخستا رازو درې مې اخرنې برخه ته نن دي التراكيب والقواعد تر عنوان لاندې ګورو په لمړي سر کې څه غوښتنه لري وضع علامه صح بجانب الجمله الصحيحه وعلامه خطا بجانب الجمله التي فيها خطا ولان جملو ته صحیح علامه وکړه چې کومه جمله مناسبه وي صحیح وي او کومه جمله چې غلطه وي هغې ته د خطا علامه دلته که موږ تاسو وګورو یوه جمله یې په دوو شکلو را کړي د جملې هر شکل ته وګوره الف او با برخه لري کومه برخه یې چې صحیح وه هغې جملې ته ټکمار وکړه او کومه برخه یې چې خطا وه هغه ته د خطا علامه وکړه څلور جملې دي په دوو شکلونو یې را کړي یوه غلطه ده بله صحیح ده ته صحیح ترې انتخاب کړه او غلطه یې کړي فقط دو جملې موږ انتخابو باقي دو جملې زده کوونکو ته د کورنۍ دندې په شکل پرېږدو لومړی الف برخه کې موږ تاسو جمله راکوي ليس البيت قريب جمله خطا ده با برخه کې هم دا جمله راکوي ليس البيت قريبا دا جمله صحیح ده قريب خطا ده قريبا صحیح دویمه جمله احب الرجل جمله معنا مفهوم د لومړۍ جملې ويكور نږدې نه ده دویمه جمله احب الرجل الذي يحفظ القران وإذا أغا كس خوخوم جي أغا قرآن الكريم بيادو ياد با برخة غلطة دا أو ألف برخة سهيد أو دريم جملة سميرة تفكر كثيرا سميرة ودير زياد فكر كوي دا جملة سهيدة أو با برخة كي سميرة يفكر كثيرا غلطة أخيراني جملة ستكون كتبريدو ستجد العمل المناسب أو ستجد العمل المناسب ستكون كتبريدو كما جملة بكي سهيدة وكما بكي خطا دام دغي اختبئ نفسك تر عنوان لاندي دو برخي من وطاس واخستي دريما وصالورما برخة بإن شاء الله روانا خبروانا كي واخلو
نورم په الله تعالی سپارم. ښه وخت ولرئ، خاد او بریلي اوسئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.